د پاکستان د صدر اعظم نواز شریف د ملي امنيت او بهرنوي چارو سالارکر سرتا جزيز نن کابل ته رسیدل د خپل یو ورځني سفر کې به جمهور رئیس احمد کرزي ته د صدر اعظم نواز شریف له لوري پاکستان ته تا د تګ رسمي بلنه ورکي سرتا جزيز نن په کابل کې د افغانستان د بهرنوي چارو وزیر زلمي رسول سره ترکتنی ورسره خبري اعلانو ته ویلي کابل ته د نواز شریف ته خنیت د پیغام سره ورغله او د پاکستان نوې حکومت بل افغان حکومت سره د طالبانو د خبرو زمينه برابر کړی سرتا جزيز ویلي پاکستان د طالبانو سره اسونه لري خو پاغوي کنټرول نه لري هغه ویل د پاکستان نوي حکومت به طالبانو هڅه ترڅو د افغان حکومت سره خبري وکړي مګر د سولې او مذاکرو د پروسې د کامیابی تضمین نشي کولای سرتاجیز ویل پاکستان د افغانستان د سولې د اعلی شورا په غوښتنه د طالبانو سره د غوي د کټن زميني برابرۍ کړې دی او کاينده کې هم تر غوښتنه وشي دا کار ووکي مونږ لا تر اوسه بشپړه پروسه نه پیل کړې ولی خپل رول لرو لکتر لاغازین یا رخونه حتصوي شوت شي سريو زيشي د هغه څه دي چې مونږي کولای شو مونږ هيله لرو وردا افغانانو پورې تړلي مونږ د دې پروسې د بریالیتوب تضمین نشو کولای د افغانانو پورې تړلي چې هغه په خپل رهبرۍ د پروسه پر مخ بوزي مونږ یوازې امکانات چغښتنه وشي برابرولای شو د دې سربیره سره تاسو یزویل د پاکستان دا صدر اعظم نواز شریف په نوي بهرنۍ پالیسۍ کې راغلي چې پاکستان به د افغانستان په کورنۍ چارو کې هیڅ مداخله نکوي بلکې سیمېځه هیوادونه به هم حدسي چې د افغانستان په چارو کې لاسوهنه ونه کوي ترڅنګ د افغانستان د بهرنۍ چار وزیر زلمی رسول د پاکستان له نوي حکومت د عامکارۍ او تماوه خدله وی ویل د سولې د پاره د افغانستان دریض د پخوا په شان د اساسي قانون منل له پاکستان د پدی پا برخه کې د سولې په تړاو کومه کوکی پتاسو فرهاتو غنوس انټرنیشنل شای داسې فره د افغانستان د دولت د کوخخونو سره سره به همز مون هڅو نتیجه ور نه کړه بنا ان مون جدن هله لروچه وتوانیغو د پاکستان د نوي حکومت سره د نواس شریف په مشرۍ او د سرتاج عزیز په سیر رهبرانو سره د صادقانه او عامه لی روابط نوي پانه پرانیزو پام دیرا پور کې راغلی چې سرتاج عزیز د ماخامو جماعت د جمهوریت ثابت کرزي سره لري او ترڅنګ به د سوداګرۍ له وزیر انور علاقه حدیث رحم لیدنه ولري